روزګان کې مسؤلین وایي په عدلیه او قضایي ارګانونو کې په بشپړ ډول فساد له منځه تللی او د خلکو باور پر یادو ارګانونو زیات شوی. د مسؤلینو په وینا که په عدلیه او قضایي ارګانونو کې د چا ستونزو ته پر وخت رسیدنه نه کیږي او یا هم ورسره بې عدالتي کیږي، کولی شي چې په مرافعه محکمه کې خپل شکایت ثبت کړي. د قضایي ارګانونو مسؤلین وایي چې واک ته د اسلامي امارت رسیدو وروسته په عدلیه او قضایي ارګانونو کې ټولې پریکړې د اسلامي شریعت مطابق ترسره کیږي. الحمدلله خلکو ته ډاډ ورکوو چې در خپله وسه و طاقته ټوله محاکمې د دوی په خدمت کې چې عدل و انصاف راسي په ټول افغانستان کې، بالخصوص په روزګان کې موږ د خلکو په خدمت کې د خلکو خدمت په شپه او په ورځ کوو. که چیرې د چا دوسیه ځنډېدلې وي یا څه مشکل ورته پیښ شوی وي موږ ته رسیدګي کولی شي، موږ به په هغه وخت کې د دوی هغه مشکل ورحلوو. په ورته وخت کې هغه کسان چې عدلیه او قضایي ارګانونو ته د خپلو ستونزو د حل په هدف راغلي خوشحاله دي او زیاتوي چې تر هغه وروسته چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی دي په عدلیه او قضایي ارګانونو کې فساد ختم شوی او د دوی ټولو ستونزو ته پر وخت رسېدنه کیږي. دوی له خلکو غوښتنه کوي چې خپل کوچني حقوقي موضوعات په کلیوالو سیمو کې حل کړي ترڅو په محکمو کې د خلکو ګڼه ګوڼه کمه سي. هر چا ته پیدا شوی دی چې زما که چیرې یو جیب تسبیح بیا ځای سوي، مثلا امید شته چې ما ته ورسېږي، بیا واویستي وو، بیا رشوت وو، بیا تکلیفه واره ډېر شوی دی. نو خو هغه بعضې خلکو دا ویله هم وایي چې مثلا هغه یو فاسده اداره وه، نو په دغه اوس امید پیدا شوی دی چې مثلا جمهوریت کې چې محکمې ته لاسرسی کېدی، خو داسې کېدی چې په لاسرسی په داسې سره کېدی چې یعنې رشوت به اخیستل کېدی زیات وخت، یا به هم خلاصېدنې نه کېدلی، یا چې کله به قضیه ورته راغله دوی به نه خلاصولې. نو ځکه اوس په امارت کې الحمدلله دونې دوی ته سکونت برابر شوی دی چې دوی ته اوس ټولې قضیې ورته خلاصېږي. رشوت سره کار کېدی یا یو بل داسې ورورګلوي و، انډوالي و، دی کار کېدی. هغه مخکې هغه خو نظام جمهوري نظام او دا لله الحمد اسلامي نظام دی او اسلامي امارت دی، د امیر المؤمنین په امر سره دلته کار کیږي او د قاضیانو څخه ولس ډېر الحمدلله راضي دی. د په داسې حال کې ده چې تر دې مخکې د روزګان ولایت د قومونو او قبایلو چارو ریاست مسؤلینو خبر ورکړی و چې ډېرې هغه شخړې چې د قومي مشرانو په جرګو یې حل کېدل شونې وي دوی یې ښکېل اړخونه د محکمو ورتګ ته نه اړ باسي. انتظار احمد احمدي، امید راډیو، روزګان.